لمن دا سلند تنگ چې پدې کې ټولر سن زیږي دا کم مرګری چې دا ټول علماء دې زړه غینو منه کو بغیر د مولانا نه ذکر کوم نو معذرت غواړم خو تاسو چې را غواړئ نو د مولانا صاحب په نوم باندې مولوی صاحب قاری صاحب عالم صاحب ټیک ده کنه ان شاء الله په ادب سره به نو مخلو ان شاء الله ما په شروع کې د دین معذرت وغوښتو بیا خبره ډېره وکړي کنه دغه مبارکي پیش کوم بیا به رخصت اخلم संग जली दुन के प्रकी दुन के मजेदार दा माशाल्लाह सर करो ननन ताजा गुलामरा वोड़ी दी ब्याह में पसहर की पो हुनर सर पीली दी ब्याह में पसहर की पो हुनर सर पीली दी نداز کا خوشبوئی نن خورا پہرا لاردا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے داردا سخکول سہرا نوی دحمد تنن پغاردا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے داردا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے داردا پتے سہر کے رنگ شیخ الہند و مدنی استدی ہم پکرن گندا سندی او دہور استدی ہم پکرن گندا شیخ عبدالحق دا اپور استدی ہم پکرن گندا شیخ عبدالحق دا اپور استدی دعا دنا نوت یو سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا غلام میں دتیو بند باغی چی فکیل بولی دی غلام میں دتیو بند باغی چی فکیل بولی دی تغا معطر غلام دیو بن رزیات کھولی دی تغا معطر غلام دیو بل زیاد کھلی دی ددی پوج خودے خدا سہرن با وقار دا ددی پوج خودے خدا سہرن حیا دار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا مبارک دا سہر دن والد علی احمد مبارک دا سہر دن والد سے منی احمد دشم ہم نذیر احمد کا کا او بل قاضی احمد دشم ہم دا سے مشر روح آصف احمد تنویر احمد دشم ہم دا سے مبارک دا خاندان دا ہریو فرتشا دا مور پا دعا گانو دی سہر باوقار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا سخول سہرا نوی دا حمد تنن پغار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا دادل تنن محفل چپچا کل اور دل تن محفل چ پچا کل اور خان دے استاد دا استادانو دے ہم ستور دا اسمان دے آغا زمنگ شیخ صاحب مفتی غلام الرحمن دے آغا زمنگ شیخ صاحب مفتی غلام الرحمن دے آغا زمنگ شیخ صاحب مفتی غلام الرحمن دے ددوی پوج خودے خدا سہرن حیا دار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا سخول سہرا نوی دا
محمد تنن پغاڑ دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا سنگ زلی دن کے پڑکی دن کے مزے دار دا